Salamuna Nikki Hilly. Hello guys, and this is Peshawar. Salamuna Malgaro, the Parunai Wadi Sarasam. زه دلته راغلم او دا ځکه چې دا ماته پر ملګرو ویلي دلته د یک شمی بشپه باندې د موټرو ریسونه وي خلک نوي نوي موټر راولي او دلته بیرېس ورکوي دا هغه به تاسو کتلي د موټر آوازونه نو دلته نو موټر ریس وي به تاسو ته د هغوی ویډیوګانې تاسو ته وکړم دا تا ولې ګاډي چې ولاړ دي دا د همدې لپاره ولاړ دي تر څو په دې سړک باندې رش کم شي او شپه لږه پخه شي تر څو چې موټرې کمې نو دوی بیا په اسانۍ سره په کې رفتار وهای شي
as DJ. سلامونه ملګرو کچیر تاسو د موټر سایکل او د موټر او د ریس شوقیانی نو کولای شي د هر یک شنبه په شپه په ستریچ او په خور کې دا ننداره وکړي البته د لسو بجو نه د شپې لسو بجو نه وروسته نو دلته زه راغلم او دا نن ویډیو جوړه کړه او دغه وده نن ویډیو